په داسې وخت کې چې په اوکراین کې جګړه روانه ده، صدر جو بایدن غواړي روس ته G20 یا لوی اقتصادونو دا ګروپ نه وباسي او د حملې نتایج په G20 سرمشریزې غونډې په ایجنډا کې شامل کړي. It is not uncommon. دا غیر معمولی نه ده چې هغه پیښې چې په نړیواله ټولنه اثر کوي، لکه څنګه چې اوکراین دی او په اوکراین کې د روس یرغل په نړیوالو فورمونو کې مرکزی رول لوبوي او د دوی اقتصاد بحالي او بیا رغونه او تعمیرونه به هغه څه وي چې نړیواله ټولنه به پکې شامل وي او حل کوي به یې. دا به د انډونیشیا صدر جوکو ویډوډو چې دا سږ کال د G20 مشر او په بالی کې د نومبر د سرمشریزې کوربه دی په سخت صورتحال سره مخ کړي. هغه او د منځني طاقت نور غړي خپله ایجنډا لري. دا ولسمشر ویډوډو خواهش دی چې دا خبره یقیني کړي چې د G20 منډیټ پر ځای وساتلی سي او دا هم یقیني کړي چې د راپورته کېدونکو اقتصادو نماینده په توګه د وباسه د بیا رغولو ایجنډې په شمول د توانایي بحران د شیانو بنیادي نرخونه چې د ټولو لپاره د اخیستو وړ وي. په 2016 کال کې د کریمیا د الحاق وروسته ماسکو د اتو مخکشو صنعتي هېوادونو د ګروپ نه وایستل شو چې اوس د G7 په نوم پیژندل کیږي، لیکن دا امکان نه لري چې روسیا به د G20 نه بهر کړل شي سره د ډیرو سالیو او ګټو چې یو خورا پراخه ډله ده او د غړي د ایستلو دپاره هیڅ رسمي میکانیزم نه لري. تر اوسه پورې د روس ولسمشر ولادیمیر پوټین د بیجنګ په ملاتړ په دې سرمشریزه کې د ګډون اراده لري. صدر بایدن به د دوی سره په کوټه کې نه وي. زه تصور کوم چې د کینیډا وزیر اعظم جسټن ترودو به نه وي، ډېر اروپایان به نه وي کوم چې جکارتا به په ډېر سخت حالت کې اچوي، ځکه چې آیا دوی غواړي د پیوټن ګډون په بدل کې د 15 یا 16 نور ګډون ونه کړي. سفیر دیان ترنسا جانې چې د G20 شریک منتظم دی وایس آف امریکا ته وویل چې انډونیشیا به د اقتصادي همکارۍ فورم په توګه د G20 رول ساتلو په ترڅ کې د غړو نظرونو ته غوږ نیسي. د هغه نیوکو په ځواب کې چې غرب د ماسکو د بار کولو په وجه سرمشریزې د ایجنډا د ګډوډولو او د تفرقې د رامنځته کولو غوښتنه کوي، جینسا کی اویل چې پوټین ځان په نړۍ کې بیل کړي او په نړیوالو فورمونو کې ځای نه لري. عابد حسین، VOA، ڈیوا، واشنگٹن DC.